غلام حبیب سلارزی په مردان خار کې د مټای د کاروبار سره تړلې دی. دوی وایي د هغوی د دکان بل هغوی ته په شپږ دېرش روپۍ یو یونټ میلاویږي او حکومت ټول ټیکسونه هم د بجلی په بلونو کې ترلاسه کوي، چې له وجې د هغوی کاروبار هم سخت اغیزمن شوی دی. دوی وایي چې څومره هم هغوی زیاته بجلی استعمال کړي، هغه همره هغوی ته په ګرانه بیه پرېوځي. که د بجلی متعلق وي، کال مخکې او کال یا اوس ټایم کې نو یاره نیم په نیمه فرق راغلی دی. زمونږ بدقسمتي دلته دا ده که زه یو تاجر یم، زما یو کارخانې سره تعلق دی او دلته زه په دې څومره ډېر کار کوم، نو د لس یونټ راپسې یو خرچه چې د بیس راپلو تیس بل بیا د هغې خپله خوښه شي. که دلته کم یونټ ما ته په بیس بایس میلاویږي او هغه ما پسې اوور شي او هغه چتیس او سینتیس ته لاړ شي، نو دا زور به چای لځي، عمدې ګاک لځي، کنزیومر له به ځي. د انګریزي ژبې ورځپاڼه ډان په خپل یو رپورټ کې وایي مرکزي حکومت پلان لري چې د بجلی د نقصان په مد کې په اربونو روپۍ د بجلی د بلونو په ذریعه د اولس نه واخلي. د مرکزي کابینې د اقتصادي رابطه کمیټې ای سی سي غونډه هم رابلل شوې ده چې د کال 1999 د بجلی د تقسیم او پیداوار په قانون کې بدلون راولي او د بجلی په محکمه کې د کال 2019 گردشي قرضې د بجلی د بلونو په ذریعه کم کړي. په پاکستان کې د بجلی په بلونو کې مرکزی حکومت دا وخت شپږ قسمه ټیکسونه او سرچارج اخلي. د یو سل پنځوس یونټو د بجلی بل زر روپۍ جوړیږي، خو په دغه یونټو حکومت اتلس سوه روپۍ د ټیکسونو او سرچارج په مد کې اضافي ترلاسه کوي. د یو عام وګړي د بجلی د یو نیم سل یونټو مجموعي بل دوه زره اووه سوه یو کم نوي روپۍ جوړیږي، چې پکې د مجموعي خرڅونو په نوم دیارلس سوه اویا روپۍ، د بجلی سرچارج پنځه اتیا روپۍ، د ټلویژن پیس پنځه دیرش روپے، جنرل سیلز ٹیکس دو سو روپے، نیلم جہلم سرچارج شپاڑس روپے شل پیسی او پلیٹ جمع کولو یو سل ولس روپے اضافی اخلی. عام وګړي چې د سلو ناتر یو نیم سل یونٹو پوری بجلی خرس کوي، د هغوی د بجلی بل دو زرا و سوا یو کم نوی روپے جوڑیگی. خود دی ترسنگ د وابڈا د محکمه وینا دا چې د بجلی په محکمه کې په کال 2019 کې گردشی قرضے ولس کرب روپو ترسیدلی دی او د حکومت دا هسی دی چې دو نیم سوا ارب روپے د یو کال په سر د لسنا د بجلی په بلونو کې واخلي او دا چې د بجلی د غیر قانوني استعمال په وجه محکمه تاوان سره مخ ده. په دې حق لا د مردان دلی علاقائی د محکمه مشر سپرټندنټ انجینیر شارس خان وایي ټیکسونه لګول خو د حکومت کار دی، خو هغوی په محکمه کې تر ډیره حد پورې د بجلی په غیر قانوني استعمال او بلونو را جمع کولو باندې قابو بیا موندلې ده. مونږ جه حت الوسه چې کنزیومرال مونږ تر ازید هغه د مطمئن کېدو کوشش کوو، ځکه چې ټیکس حکومت پاکستان لګی هغه سره د محکمې سره کار نه مو قیمتي بجلی ته وصولو. ډیر وخت نه دا مسله د کونډو را روانه ده، خاص کر مضافاتو کې خلک کونډیا چې هلته لګ لاین آرډر سچویشن دغه کمزورې، نو دې له تیر کال حکومت دا کار وکړو چې ټاسک فورس هغه جوړ کړلو، هغه کې مونږ سره ضلعي حکومت او زموږ محکمه تعاون سره کار کوي، نو هغه کې زمونږ د لاس پوزیشن ډیر ښه شو. ان شاء الله چې مخکې به همداسې روانې، خو تر دسمبره پورې چې زمونږ لاسیز هم ډېر ښه روان دي او ریکوري زمونږ سو فیصد دی. چې د مرکزي حکومت لخوا په پاکستان کې د سلو یونټو بیا پنځه روپۍ اتیا پیسې مقرر کړې شوې ده. د سلو یونټو نه تر دوه سوه یونټو پورې د یو یونټ په سر اته روپۍ یوولس پیسې ترلاسه کوي او تر درې سوه یونټو پورې دیارلس روپۍ اویا پیسې اخلي، او د درې سوه یونټو نه په زیاتو خرڅ کولو د یو یونټ بیا تر شلو روپو پورې لګولی شي. په خیبر پښتونخوا کې پیدا کېدونکي بجلی د وابډا محکمې ته په شپږ روپۍ یونټ خرڅېږي، خو بیا دغه بجلی ولستا په شل روپۍ یونټ ملاویږي. ریاض حسین، وایس اف امریکا، ڈیوا، مردان.